د غیر قانوني سیم کارتونو د قانوني کولو یا ثبتونې د لړۍ پیل د مخابراتو او ټکنالوژۍ ریاست او اترا ادارې د روشن مخابراتي شبکې سره په ګډه په یو خبري ناسته کې د دغه شرکت له لوري د ویشل شوو غیر قانوني سیم کارتونو د قانوني کولو یا ثبتولو د لړۍ د پیل خبر ورکړ. په دغه خبري ناسته کې د مخابراتو رئیس وویل په دې ولایت کې د یو ګډ کمیسیون په رامنځته کولو سره تر 90% د غیر قانوني سیم کارتونو د پلور مخه نیولې او دغه هڅې لا هم دوام لري. نوموړي همدارس خبرداری ورکړ کله دې وروسته څوک غیر قانوني سیم کارتونه وپلوري پر وړاندې به جدي اقدامات ترسره کړي. د نوینه تر 95 پورې به داسې ورک شوي بی دې ته موږ رښتینی وو چې د دغې نه زموږ د ولس او خلکو ته مشکلات جوړېږي غیر قانوني سیم کارتونو نه. دې ته موږ رښتینی وو انشاءالله او زموږ دا شرکتونو وانام هم دې کار ته رښتونی دي. تر ډېره حده دا کار بند شوی دی او موږ بیا هم د دې خپلو شرکتونو ملګرو نه غواړو د اترا والا نه نور چې څومره شرکتونو والا په خپل کار کې رښتونی وسی. بل خوا بیا د اترا ادارې مسؤلین وایي په دې ولایت کې د غیر قانوني سیم کارتونو د پلور د مخنیوي په موخه یې مبارزه دوام لري او کابو 95% غیر راجستر شوي سیم کارتونه یې راټول کړي دي. غیر قانوني سیم کارتونو په اړه باندې موږ یو کمیسیون لرو چې په هغه کې موږ د مختلف ادارې دي د اترا ادارې او د مخابراتو ریاست په شمول په مختلف وختونو کې موږ مختلف کمپینونه ترسره کړي دي. ټول هغه سیم کارډونه چې هر ځای کې په نظر راغلي چا شکایت کړی دی موږ د کمپاین په سلسله تللي یو سیم کارډونه موږ ځینې ټول کړي. زه انشاءالله پوره ډاډ درکوم چې په ننګرهار ولایت کې 90% پورې سیم کارډونه د بازار نه ټول شوي. په ختیځ کې د روشن کمپنۍ مسولین بیا وایي د اوږدې مودې راهیسې د خپلو مشتریانو د سیم کارتونو د ثبتولو لړۍ روانه ده چې دا ځل یې په ټول ولایت کې په ولسوالیو او مرکز کې د سیم کارتونو د ثبتونې خدماتي څانګې هم پرانیستې دي. دوی له خپلو ټولو هغه مشتریانو چې سیم کارتونه یې راجستر شوي نه دي وغوښتل چې خپل سیم کارتونه دي له دوی سره په خپلو پیژندپاڼو ثبت کړي. په دوامداره توګه موږ په همدې هڅو کې یو چې دا خدمات ورځ تر بلې وسیع شي او قانوني شي. نو په ننګرهار کې تقریبا په ټولو ولسوالیو کې زموږ نمایندګي ګانې شته. په مجموع کې په مشرقي زون کې نو زموږ مشترکین کولای شي چې په آزادانه توګه خپل اصلي تذکرې ځان سره ولري او زموږ نمایندګیو ته تشریف یوسي. هلته زموږ کارمندان په خورا درنښت د دو استقبال کوي او د دو هغه سیم کارتونه چې دوی غواړي راجستر کړي هغو به په قانوني شکل باندې راجستر. په دې ناسته کې همدارس د مخابراتو ریاست مسؤلین ولس ته ډاډ ورکړ چې د دوی له کریډټ کارتونو څخه ګرځول شوي پیسې نه ورکیږي او د دولت بودیجې ته اضافه کیږي. دوی زیاته کړه چې دغه پیسو د تیر په پرتله 200 میلیونه زیاتوالی کړی دی. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.